بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. اللہ اکبر. اس سورت کا نام سورۃ الکافرون ہے اس وجہ سے کہ اس میں کافرون کا کلمہ ذکر ہے، مذکور ہے، تو تمام سورت کا نام سورہ کافرون اس پر اس کا نام رکھا گیا، تسمیہ کل باعتبار جز. یہ سورت باعتبار نزول 18واں سورت ہے اور باعتبار جمع 109 سورت ہے. اس سورت کا ماقبل سے مناسبت یہ ہے کہ ماقبل میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مبغض اور اس کے دشمن اور اس کے عداوت رکھنے والا اس کے ہلاکت اور ابتریت کا ذکر تھا، اور اس صورت میں مقاطعت ہے، قطع تعلق ہے، بائیکاٹ ہے اللہ کے دشمنوں کے ساتھ اور رسول علیہ السلام کے دشمنوں کے ساتھ اور دین کے دشمنوں کے ساتھ اور مومنان اور مسلمانوں کے دشمنوں کے ساتھ. جیسا کہ حدیث میں آیا ہے من عاد لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب. جو آدمی میرے دوست کے ساتھ دشمنی رکھے تو میں اس کو اعلان کرتا ہوں جنگ کا کہ میرے جنگ اور مقابلہ کے لیے تیار ہو جاؤ. اس صورت کا خلاصہ بیان قطع تعلق ہے، بیان بائیکاٹ ہے کافروں سے، کہ کافروں کے ساتھ تعلق مت رکھو، ان کے ساتھ محبت مت رکھو، ان سے پرہیز کرو، کیونکہ یہ دین کے دشمن ہے، اللہ کے دشمن ہے، پیغمبر کے دشمن ہے، مومنین کے دشمن ہے، اسلام کے دشمن ہے. اس وجہ سے ان سے احتراز کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا الکافرون، کہو اے پیغمبر علیہ السلام ان کفار کو، اے کافرو. ایک وفد آیا تھا اور حضور کو یہ بات پیش کیا کہ ہم عبادت میں تبادلہ کریں گے. 1 سال، ایک زمانہ ہم آپ کے معبود کا عبادت کریں گے اور چند وقت تم ہمارے معبودوں کی عبادت کرو گے. اس میں تبادلہ ہوگا. من تو راہ حاجی بگو تم راہ حاجی بگو، وہ معاملہ تھا. اس پر یہ سورت نازل ہوا. قل یا الکافرون، کہہ دو اے پیغمبر علیہ السلام، اے کفارو، لا اعبد ما تعبدون، میں عبادت نہیں کرتا، بندگی نہیں کرتا ان معبودوں کا جن کا تم عبادت کرتے ہو. ما تعبدون ما موصولہ ہے، عائد محذوف ہے، ما تعبدونہ، ان معبودوں کا عبادت میں نہیں کرتا ہوں جن کا تم عبادت کرتے ہو. یہ بمانے حال ہے. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہیں ہے تم عبادت کرنے والے اس معبود کا جس کا میں عبادت کرتا ہوں. تمہارے اپنے معبودان باطل، میرا معبود معبود حق ہے. یہاں بھی ما موصولہ ہے، عائد محذوف ہے، ما اعبد ہو. یہ بمانے حال ہوا. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد. اس میں بظاہر احتمال 4 ہیں. یہ دونوں بمانے حال ہو، یا دونوں بمانے استقبال ہو، یا ثانی بمانا حال اول بمانا استقبال، یا اول مانا استقبال ثانی بمانا حال.
اول بمانے حال ہے، ثانی بمانے استقبال ہے. ولا انتم عابدون ما اعبد، نہیں ہے تم عبادت کرنے والے اس معبود کا تم عبادت کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہیں ہے تم عبادت کرنے والے اس میں عبادت کرتا ہوں. جہاں بھی آیت محذوف ہے ما اعبد ہو. لکم دینکم ولی دین، مجھے میرا دین ہے اور تمہارا دین ہے. دین اصل میں دینی ہے یا اضافت ہے، فاصلے کی وجہ سے یا حذف ہوا. لکم دینکم، آپ کے لیے آپ کا دین ہے، تمہارا دین ہے وہ دین باطل. ولی دین، ولی دینی، میرے لیے میرا دین ہے جو کہ دین حق ہے، دین اسلام ہے. کم دے سورہ کافرون دانہ دا پاس سلم صورت تے پہ اعتبار دے جمع اتلسم دے پہ اعتبار دے نزولو. سورہ ماعون نرست دے نازل شے دا نبی کریم علیہ السلام، اور دلتا بیان دا مقاطعی دے دا آداؤ دا اللہ سرا، دا آداؤ دا رسول اللہ سرا، دا آداؤ دا دین سرا. او دا چکم دے ذکر چے حدیث کی راغلی دی، قدسی حدیث تے اللہ فرمائلی دی سوک دماد دیو دو سر دشمنی کی دو اعلان دے جنگ کو. دا صورت خلاصہ ہم بیان دا مقاطعی دے، دا قطع تعلق دے دا کافران سرا. دی سا تعلق چکم دے دا مساتے دین ازان کٹ کئے ذکر چے دا دین دشمنان دی، دا اللہ دشمنان دی، دا پیغمبر دشمنان دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اے پیغمبر علیہ السلام یا الکافرون، اے کافران. دین تعبیر پا کافرون سراؤ کدا دیا صفت زامہ دے. اے کافرانو لا اعبد ما تعبدون، زی عبادت نکم فی الحال داغمو معبودانو. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نے عبادت کون کی داغ معبود جزے عبادت کم. ولا ان عابد ما عبدتم، نے بات کو نام معبودان تازے بات کو پہ استقبال کے. ولا انتم عابدون ما اعبد، نہ عبادت کون کے داغم چزے عبادت کم پہ استقبال کے. یو مانا دا حاج بل استقبال چا. لکم دینکم ولی دین، ستاسو دا پارا ستاسو دین دے، ولی دین اور زما دا پارا زما دین دے. ولی دینی دار چاہ پل پل دین دے. دا آغا وقت کہ لا حکم دا جہاد نو، دا خمکی صورت تے جہاد خرست نازل شے دے مدنی آیاتونو کے. بیا چکلا حکم دا جہاد راگے بیا دی پخپل دین نشو پر خودے، یا بدی اسلام راوڑو یا بے جزہ قبلولا، او کنی بیا دی دا پارا حکم چکم دے پختن مشاہس وجدتموہم، مشکان وجنے چکم دے کی مومے حیث سقفتموہم، چکم دے مشکان مومے التک وجنے بیا حکم دے جہاد نازل شن. نعلا الذین اصطفا. اما بعد فاعوذ بالرحمن الرحیم. وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. صدق الله مولانا العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآلہ وعترته بعدد كل معلوم لك. دا رستنی سو سورتنا سورہ نصرنا دا پاتی دی ختم دا پارا و داغی نمخ کے یو سو تمہیدی خبر استاس و خدمت کی آج کوما او کم حضرات کے ختم کی شرکت غاڑی ناغی لپکار دی چیزان رو رسی حسن قریب منگ دا ختم سلسلہ چکم دا شروع کو. دا اللہ پاک پدی بندگانو باندے دیر بے پایان نعمتو ندی، داغی سشمیر کے دے نشی، داغی سر نشتا دے. دے انسان پا بدن کے سمر اندامو ندی، سترگو تو گورا، غگونو تو گورا، پوزی تو گورا، خلی تو گورا، لاس خپو تو گورا، باطنی اعضاء تو گورا. دا ٹول دا اللہ نعمتو ندی، داغی شمیر کے دے نشی. اللہ فرمائلی دی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. کتاتو دا اللہ نعمتو نشمیرے
نو پشمیر کې نشه راوسته، ضبط کې نشه راوسته. سعدی سے بیلی دی ہر نفسی کی فرو میں رود ممد حیات است وہ چوبر میں آید مفرح ذات. پس در ہر نفسی دو نعمت موجود اور بر ہر نعمت شکر واجب. انسان چې سا اخلی تازه هوا کته لړشي دا سبب دوګدوالی د جون دی، او چې کله پور تراشي ګنده هوا راوزی دا مفرح د ذات ته رته خوشحالی ورکی. کسړې خپی کې دنه ګنده هوا ګیر شي بیا سړی چې د دامري. نو په دې ساغستو کې دو نعمت موجود دي او په هر نعمت باندې شکر واجب دی. دا د چا په طاقت کې دا یو سا سره د دو شکر ادا کوي. یو شاعر اجمالی شکر ادا کړی دی، شکر نعمت ہے تو چندہ کے نعمت ہے تو عذر تقصیرات ما چندہ کے تقصیرات ما. یا اللہ سٹاڈی نعمتون دی شکر تفصیلی شمدا کولے او چې څومره دی نعمتون دی دومره شکرونه وایما او عذر تقصیرات ما چندہ کے تقصیرات ما. زما تقصیرات ډیر دي شمیرلې نشما دادے او دادے او دادے او چې څومره می تقصیرات دي دومره عذرونه پیش کوما. د اجمالی عذر شو د اجمالی چې کوم دی دا شکر شو. خو یو دو نعمت دي، یو قرآن پاک، یو د نبی کریم صلی الله موجود باوجود. د دې دوه نعمتونو نظیر مثال نه تیر شوی زمانه کې تر راغلی دی، نو آئنده سه امکان چې کوم دی دا شته دی. ځکه د قرآن پاک په تعلیم سره د نبی اسلام په درفشانه سره په دې دنیا کې په دې عالم کې لوی انقلاب راغی. عقاید د خلقو خرابو، اعمال خرابو، اخلاق خرابو، معاملات خرابو، معاشره خراب وا. د ټولو بهترین اصلاح چوشوا قرآن پاک سرا اور میں تعلیمات سرو شوا. درفشانی نے تیرے قطعوں کو دریا کر دیا، دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بینا کر دیا. خود نتے جو راہ پر غیروں کے راہبر بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. تا درفشانے اے نبی کریم علیہ السلام ساز کی ساز کے اوزے کل لوی سیلاب تے جوش دارب زندگی سوا قبیلی زندگی وا. د چازور دا غبکورو، دا بنو اوسو، دا بنو خدرجو، دا بنو قریزو، دا بنو نذیرو، دیو بل دوینو تگیو. د اسلام پر انا سرا دی کور کے محبت راغے، مینا راغلا. کنتم اعداءن فالف بین قلوبکم. تاسو کور کی دیو بل دشمنان وے، دانو کہ اللہ الفت پیدا کو اور دشمن اللہ پہ دوستے بدل اکڑا اور ترخوا اللہ پہ خوگوالی بانے بدل کو. دا برکات دسو د نبی اسلام در شیحانے وہ دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بینا کر دیا. ډیرو خان کا استر کی بینا کلی حدیث کے راغلی دی فتالو بی عین عمیا وادانا سما وقلوبا غلفا. اللہ دا قرآن پوجا رندی استر کی روغ کڑے حق نلی دو ویلی دو کانو گونے روکل حق ناوری دو ووری دو بندڑنے کلاو کو حق تنور نتو ورننو تا. دا ټول برکات دسو د نبی اسلام د درفشانے. خود نتے جو راہ پر غیروں کے راہبر بن گئے. کم خلق چې پخپل پلار نو د خلق رهبران شو، د خلق رہنمایان شو. او بیا کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. دا کم کی میں نظرو پا دی ملک مسیحی طاقت پیدا کو. دا د نبی کریم علیہ السلام کی میں نظرو. دا دا عقیدی مسئلہ دا چې صحابہ کرام چکم دی دا د تنقید نه بالاتر خلق دی. دی باندې تنقید باندې کیږي او کتراویانو کی تنقید کیږي. خو صحابت کلهم عدول، صحابه ټول چې کوم دي د عادلان دي، ای باندې تنقید نه بالاتر خلق دی. دا شرف دی ته پس حاصل شو د نبی اسلام په شاگردی، نبی اسلام په غلامی. جن کو ملتی ہے محمد کی غلامی کا سند، مہربان ان پہ خدا دی جہان ہوتا ہے. چاہتا دا محمد علیہ السلام دا غلام سند ملوشی ایبان خدا دی جہان مہربان وی. دا صحابو تا دا مقام پا دی ملوشو دا حضور پا شاگردے بانی. دا دی احادیث و راویان دا سولکا او 53 تقریبا دا چکم دی احادیث دی دا دی راویان چی دی 2.5 تر 44 پورے دا صحابہ کرام دی. دا غی تاریخ منضبط تے. دا صحابی کرا پیدا شو کله وفات شوو سمره حدیث د نقل کړی دي. دا ټول تاریخ اسماء رجال ورتوي هغه ټول منضبط دي. دا ټول خدمات چې کوم دي د قران پاک مونږ ته را رسیدل، دا حدیث نبی سام را رسیدل، دا ټول د صحابه کرامو دا دي خدماتو
هغه چې کوم دي دا برکات دي. نو دا ټول شرف چې هغې ته حاصل شو د نبی اسلام په شاګردۍ، د نبی اسلام په غلامۍ، د قرآن پاک په تعلیماتو باندې. دی وجنه قرآن پاک چې دی دا ډېر اوچت او لوړ مقام دی، آخري کتاب دی، آخري نسخه ده د انسان د روحاني علاج د پاره. ټول آسماني کتابونه دا صحیفې دا چې کوم دی روحاني علاجونه، او قرآن پاک چې کوم دی دا آخري کتاب دی. دا نوع انسان را پیام آخرین حامل او رحمت للعالمین، د نوع انسان لپاره آخري پیغام دی. د دې اورونکو څوک دی؟ رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم پیغمبر دی. نو دا قرآن پاک چې کوم دی الله دا غي په نسبت کې فرمایلی دي وهذا کتاب انزلناه. دا قرآن پاک یو عظیم الشان کتاب دی، لوی شان والا کتاب دی. انزلناه علی ما نازل کړی دی، لوی شان والا دکه دی چې ما نازل کړی دی. د خدای لوی شان دی، د خدای نازل کتاب هم لوی شانی. او مبارکن برکتنا کتاب دی، کثیر الخیر کثیر النفع، خیر ډیر دی نفع ډیر ده. مبارکن قارئه د دې قاری مبارک دی، مبارکن سامعه د دې خو اوریدونکو مبارک دی، مبارکن معلمه د دې خودونکو مبارک دی، مبارکن متعلمه د دې زدکونکو مبارک دی، مبارکن معتقده د دې عقیده لرونکو مبارک دی، مبارکن عامله دې باندې ملکون کې مبارک دی، مبارکن خادمه د دې خدمت کونکو مبارک دی، مبارکن محبه د دې محبت لرونکو دا مبارک دی. د قرآن پاک هر څه دا د برکت نه ډک دی. دا د قرآن برکت دی چې دلته د قرآن پاک د ترجمه ختم دی، او دلته چې دی کوم شوقیان خلق دی دین سره محبت لرونکي دي هغه دلته راغلي دي او د قرآن فضائل چې کوم دی دا اوري. نو الله فرمایي دا قرآن پاک عظیم الشان کتاب دی، زمانہ دل کړي شوی کتاب دی، با برکت کتاب دی. فتبعوه د دې تابعداري وکړئ، قرآن اومنه، په دې عقیده ساتئ، په دې عمل وکړئ، دې سره محبت او مینه پیدا کړئ. لعلکم ترحمون دې د پاره چې پتا سو رحم وشي. او د قرآن اتباع نه ده چې بس قرآن منم او بل څه نه منم. ځینې خلق ځان تعالی قرآن وایي قرآن منو او بل څه نه منو. ځینې خلق ځان تعالی حدیث وایي حدیث منو قرآن منو بل څه نه منو. فقه اسلامی نه منو، قرآن بمنی، فقه بمنی، حدیث بمنی. دا فقه د ځانه چانه نه جوړه کړي، دا خو د قرآن او د حدیث نه استنباط شوی دی. وا د امام صاحب د مذهب دا د 12 تر 14 لکو پورې مسائل دا جمع شوی دي. د محمد صاحب د قلم نه یو کمزور کتابونه داوتی دي 999. هغه د مذهب د نعمان صاحب د حنفی مذهب محرر هغه ته وایي لیکون کې داغه دا چې کم دینو دا هارونیات تی، رقیات تی، ظواهر دی، او چې دین نوادر دی او غرائب دی. دا ټول کتابونه داغه د قلم نه وتی دي. دا ټول د قرآن او د حدیث نه داغه نه استنباط دی. او بس فارسی شاعر ویلی دي کنه گربه باشو خوگ باشو یا سگے مردار باش، ہر چی باشی باش ولے زردار باش. پیشوشا گربه فارسی کی پیشو ته وایي. خوک شا خوک کابلیان چې کوم دي افغانیان بدلے ہوتا وایي بدلے وشا. یا سگے مردار باش یا مردار سگ شا، سگ خو تاسو پیژنئ کنه سپی ته وایي. مطلب دا دی چې څه شي شا خو زردار شا. بس نو که منکر حدیث جی پر وی قادیانی چې او قبل بلا نه جوړ شي او بس مال پکار دی. بس سړی زیو جلال نو میو وی خدای جلال لمال ورکه کارامی کالال او چې جلال مالدار شي. بس خبره ټوله د مال دا. الناس قد مالو الى من عنده مالو، چا سره مالی خلق ته اعلان کوي. الناس قد ذهبوا الى من عنده ذهبوا، هغه چا سره ذهبي ومن ليس عند ذهبوا فالناس عنه قد ذهبوا. چا دراغه خلق داغه تل کوي ځیتنا. الناس منفضه الى من نوفضه، چا سره سپین خلق هغه پسیزي ملین نوفضه فالناس منفضه. چا سره سپین نه روپے وسره نه شپه وسره نه خلق داغه نزي. خلقو کې مشهور ده
وای د خوار مولا په بانګ څو کلمه نه وي بانګ خو بانګ نه که خوار مولا وي که مالدار مولا وي او د خوار مولا په بانګ څو کلمه نه وي دا وجه دادا چې د خلق ټول میلان چاته دی او دنیا ته دی مال ته دی بس مال سے به پکار دی دا ګورنا چې سب بلاته نه جوړ شي او بس مال پکار دی د دې وجه نه الله فرمایي چې د قران تابعداري کوي او د قران تابعداري دادا قران بمني حدیث بمني فقه بمني اطاعت رسول ول امر منکم انت فی فرد الله ورسول دا سلور دلائل دي د فقه کتاب الله دی سنت رسول دی اجماع امت تا قیاس تے نبی ساما سے ممنتا قاضی لے گا بمت تقضیہ معاد مارا قضا و پسکے فیصلی و پسکے قال بکتاب اللہ تخدے پہ کتاب فإن لم تجد دے کتاب کی نمومی بیا بی سنت تاب حدیث با بی عمل کم کدی کی نمومی اچھو برائی بیا با اتحاد کم پر آئے بانے حضور دا پسینہ لاس رات ساں خدے لرا چا قاصر سوات توفیق ورکداغی خبری چا اللہ دا اللہ رسول پا دی باندے راضی دے دا دیو جنا قرآن بمنی حدیث بمنی اسلامی فقہ دا بچکم دے دا منی دا ٹھول بمنی دا ند چی بس قرآن منم او بلسن منم قرآن و حدیث منم بلسن منم دا ٹھول بمنی علبت کی گی لعلکم ترحمون چی دا تاسبانی چی دے دا رحموشی دیو جنا قرآن پاک چکم دے دا غی فضائل چکم دی اگر دا ختمی دو ندی اگر سر تا نرسیگی حج کے لاتن قضی عجائبہو دا قرآن عجائبات ختمی گینا حج کے کل ایتن ظاہر و بطن ایت دا پارا ظاہر دے و بطن دے صوفیان و بطنی ہی بطن بطن والی بطنی بطن الہ سبت اب تو وہ بطن دن صوفیانوی دا ہر ایت پارا سلور سوا بطن دی نو دیو ایت سلور سوا بطن چتا بیانے دا سر ترسیگی دیو جنا امام راضی رحمت اللہ علیہ ویل ما یو وقت ویل سورہ فاتحہ کے لزر مسلی دی حلقو تا گپ کارا شو دا امام راضی سوئی لزر مسلی کم دے کی دی وہ آیات سورت کرا لے وما دعوذ باللہ نشورو کلا باللہ من الشیطان الرجیم پناک قختل کرا دی دا ناکارو عقائدنا دا ناکارو عمالنا دا ناکارو اخلاقنا دا ناکارو معاملاتنا دا ناکارو معاشرینا ما دا عقائد و تفصیل شروع کر زما پا زمانہ کے باطل فرقی وہ سوتا رسیدلی ہوئی ما 200 قید و تفصیل کی شروع کا دا غیرد نو پاوذ باللہ کے مسئلے دا لس زرون سیواشو نا الحمدللہ تتلیو ما نا بل صورت تتلیو ما یوا دوذ باللہ کے لس زرون مسئلے سیواشی دا قرآن پاک علوم دی ذکالی سے بیلی دی جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصران افہام الرجالی طول علوم پا قرآن کی دی او دا خلق فکون قاصر دی سوکتے لگی رو بازی سمندر دریاب دا ملغلر سوک لگی رو باسی سوک دین ڈیرو برسی اچھی غپی چل نور جی نو بسا پا کی سر اخری کہ بس ڈوب شی بیا ڈوب شی بس دیو جنا ہر سوک بدے سمندر تورن نوزیم نا دانے چی بس علی فلاویل نے بے پسی بیا ٹوپک راغستی دا سی با ام نے کئی کم از کم گوری با او خپل اگر کم شرائط تی دا علم دا استنباط آنن سبا کم زیدی کیا سر آگا چی دیدا موجود دی اس خار سرائی ہوئی زم مجتہد ما او ہم چمن دیگرے نیس زما پشان بل سوک نشتا دا قرآن پاک چکم دے دا اللہ تعالیٰ گورے پا عربی جب نازل کے ان انزلنا قرآنا عربیہ ما قرآن پا عربی جب نازل کرے دے او عربی جب جنتی جب دا حدیث کراغلی دی احب العرب عرب محبت ساتھ ددری وجنا لینی عربیون والقرآنبیون سان جنت عربیون زا عربی ما قرآن بھی جنتیان جب عربی قبر نبسے با عربی شروع کی گی سوال بوم پا عربی جواب بوم پا عربی بیا ببل جب چکم دے دا نہیں اے استاد خمالا خطر ہوڑے ہو یہ فارسی بو بھی جنت کی منگ تو خدا کا معلوم دا کہ حضور فرمائلی دی کہ جنتیان جب چکم دا عربی دا فیلالوجی ہوتی علم الالسنہ دیوی صد پاس 2000 جبی چلی گی پا دی ٹول جبو کی سیات لغات کی دی دا عربی دی 15 کروڑا شپگ لکا یو کم 500 او سلور سوا دا عربی کل لغات دی دمر لغات پا یو جبا کی نشتا دا غی وجہ دا یو مانا دا پارا غلی لس لفظا شل لفظا سل لفظا دا مصیبہ متوایو دی دا پارا بے کے سلور سوا الفاظ راغلی دی
علماء دا ادب وای وتلک مصیبتن 300 الفاظ یو معنا د پاره دول دا مصیبت ته دا د عربی جبه وسعت ته دور لغات چې کوم دي دا په یو جبه کې دا چې کوم دي دانش ته